أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نننه کلاس زمونږ د وینډو غانو حواله سره د مختلف وینډوز حواله سره وینډوز 7 8 8.1 9 10 ایکسټرا چې کلم تاسو خپل یوز بی بوټ کوی د وینډو د پاره نو څنګه به تاسو خپل یوز بی بوټ کوی مخکې کلاسونو کې د بوټیبل حواله سره مونږ کلاس اغستیمو خو نننه کلاس چې کوم دا سیمپل کلاس د سی ایم ڈی کمانډ حواله سره دی تو تاسو برای شه دلته بدن سره فاست سی ایم ڈی کمانډ وغه دا سی ها سی ایم ڈی کمانډ پروپټ دیگه متا سو والا ځان سره ډیسک پارټ انټر بٹن با د خپل کی بورډ نه پرس کی به بدن تر والو لیس لیسټ ډیسک لاندې برای شه تاسو سره جی کم یو اس بی د نمبر سره 16 جی بی یو اس بی دا تاسو سره یو اس بی په کار د 8 جی بی یا د 8 جی بی نه سیوا صحیح شو دا موږ سره 16 جی بی یو اس بی دا نو دې کې همنګا یو اس بی مخ مخ لا نه تاسو سره غیر دا کم ډیسک 1 باندې نو په دې کې تاسو سواره سلیکټ ډیسک 1 بیا بس اوکے انټر بٹن دبوس کې ډیسک 1 از ناو د سلیکټډ ډیسک بالکل ټیک دی ټیک شولا بیا تاسو باندې کې والے کلین سبورو کلین دا به کلین کې تاسو ها دا هو کلین شولا به بتا سورا شی پدې کې کریئیټ پارټیشن او پرائمری کریئیټ پارټیشن پرائمری ها به با دا مل خو منځان سره کلم وکړو د دین بعد به منګلان دی بیا را شو کلیک په ولاګو ها سموري کل کریئیټ پارټیشن پرائمری بس پدې کې ورکو سلیکټ پارټیشن 1 select partition 1 aao deva sara enter button press key partition was 1 is now the selected partition well khadina baad us mangara zu da bazan sara sak format ko saban sara wale format is equal to aao deva sara wale apis pet pet 32 और डेब वाले हैं सर एक तो देखिए लेट्स स्पेस रहा हूँ हाँ क्विक डेब सो को मैंने तबा एंटर बटन प्रेस को सो प्रेस को एंटर बटन हाँ डेब उस ताऊ सर से शी 100% बदारस ही डेब परमेट शी डिस्पावर्ड सक्सेसफुली परमेटेड द वॉल्यूम बिल्कुल दामन सर से शो परमेट शो بیا به تاسو راشئ په دې کې بزانس را داسې کې خپل یو اس بی با اکټیو کوي ها ستاسو یو اس بی څه شو ولا اکټیو شو ولا ها تاسو وی ډیسپورت مارک د کرنٹ پارټیشن اس اکټیو بیا به تاسو په دې کې والا ایگزیټ نه نو تاسو کې اوځي ها سب کې دان سره ایگزیټ بیا بخپل سیستم ته خپل ونډو تاسو ولاګوي ها سارا ونډو تاسو لګوي کته سره کې سټ موجود دی کم سی ڈی تاسو سره وی یا تاسو سره یو سیټ اپ مخ کې راسي وی تاسو به ولاګو ها اوس ما خپل اوبنده ولاګو نه سی ڈی دی دی نو تاسو به راشه دلتا او کلیک په ولاګو خپل ما کمپیوټر ته بلال شي او تاسو سره کم اوبنده مې ولاګو نه تاسو ته کاری ولاګو اپ کچر تاسو غواړئ چې بندو اپ نه ته ما بندو کوم ته ما مختلف ترجمه کوم نه کوم ته صحیح کله دا ویندو هم آی تھنک چې کوم دمو سره ته یا ټیل ویندو ها رائټ کلیک پر سره ولاګې دا پر سره کولای شي یا سپورټ ویندو اوپن نه پاس سلیکشن به په دې ډول سره دا سره له او دې ځای په ډول سره دا سټ کاپی دې کولای شي دا څه کاپی کولای شي اوس پر هغه تاسو چې کوم ریموټ ډیسک ته پر کوم تاسو کوم یوز دی دا هغه یو دی باندې برابر کړل کولای شي تاسو کومه ځای 16 دی دا زمون دی اس بی بوټی بوټیبل ایزی میتھڈ دی آسان طریقہ کار دی هغه مخکې طریقہ کار تاسو ته ما کړی دا غینم ډیر آسان طریقہ کار دار دی سره تاسو خپل یو اس بی سکه هغه تاسو بوټ کې آسان وي کنه ته
थैंक यू।